الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوردون كود جوان دلاري دخبرون من والو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روحيا وخوشحالي دا پاك ربنا غوارم پدی هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نیکه عبدالمطلب وفات شه، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تربیت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم روزنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سکنی تر ابو طالب کوله. او ابو طالب با د رسول الله صلی الله علیه وسلم روزنه ته دومره متوجه و چې هغه به په خپلو اولادونو او په خپلو زامنو ډیر اوچت ګڼه. حتی په ځینې سفرونو کې به ابو طالب رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځان سره بوه. په یو سفر کې چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر 12 کال او 2 میاشتې و، ابو طالب سره شام ته لاړه. چې کله د شام ځمکو ته ورسېد، هلته یو راهب و چې په دوی شپه شوه، نو هغه د میلمستیا بلنه ورکړه. او د میلمستیا ټوله بلنه هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خاطر وه. او هلته دا ویلي چې کله تاسو د دې ځای نه راپورته کیدلی، هیڅ کاڼی او همدارنګه هیڅ لرګی نه و چې هغه به په رسول الله سلام نه کوه. او په آسمان کې ما وریځ لیدله چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم به سوری کوه او هغه به د حرارت نه ساته. هغه هلته د رسول الله پر رسالت باندې شاهدي ورکړه. او ابو طالب ته دا توصیه وکړه چې د خپل وراره بیرته مکې ته واستوه تر څو چې د شام یهودیان دې ته څه آسیب او تکلیف ونه رسوي. همدارنګه در محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پالنه الله کوله، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جاهلي ناوړه عادتونو څخه لرې د الله په حفظ و امان کې رالوی شه. په ټوله قبیله کې تر ټولو زیات د مروت او ښو اخلاقو څښتن و، تر ټولو زیات حیادار و، تر ټولو زیات ریښتینی و، تر ټولو زیات امانتدار و، او تر ټولو زیات د بدو اخلاقو څخه لرې و، تر دې چې په قوم کې ورته د امین او صادق لقب ورکړی شوی و. رسول الله خپلولي پالله، د خلکو سره به مرسته کوله، د میلمنو قدر و عزت یې کاوه، د نیکي او خیر په کارونو کې مرستندوی و، د خپل لاس له ګټې څخه خوراک کوه او په لږه روزي قناعت کوه. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د 14 یا 15 کلونو شه، د قریشو او قیس ترمنځ د فجار په نامه جنگ پیښ شه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې ګډون درلود او خپلو کاکاګانو ته یې غشي ورکول، هغو سره یې مرسته کوله. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې جګړه کې ونډې اخیستلو سره جنگی تکتیکونه او همدارنګه عسکري فنون زده کړل. نو اوس چې کله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر 25 کلو ته رسیږي، هغه خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها سره واده کوي. خدیجه رضی الله عنها د عقلمندی، نیکو اخلاقو، د مال د کثرت په لحاظ د قریشو ښځو سربهره وه. یعنی د رسول الله نه مخکې بل خاوند درلوده په نامه د ابو هاله، هغه وفات شوی و، نو خدیجه الکبرا کونډه وه. نو خدیجه الکبرا چې کله رسول الله سره واده وکړه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر 25 کاله و او د خدیجه الکبرا عمر 30 کاله و. او خدیجه الکبرا تاجره او سوداګره ښځه وه چې هغه به سړو ته د خپل مال په مضاربت او تجارت سره ورکوه. او قریش هم تاجر خلک ول. نو یو ځل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خدیجه الکبرا مال سره شام ته لاړه.
د نورو سفرونو نه کم سفر چې رسول الله د خدیجه الکبرا مال سره کړی و په دې کې ډېره زیاته ګټه وه. نو خدیجه رضی الله عنها د رسول الله ریښتینی صداقت، نیک اخلاق او خیرخواهي تجربه کړل او د هغه لوړ شان او حیثیت ورته معلوم شه. په داسې حال کې د قریشو ډېرو معتبرو خلکو د خدیجة الکبرا نه د واده غوښتنه کړې وه، خو خدیجة الکبرا رد کړې وه. اما خدیجة الکبرا په خپله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د واده پیغام استوي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د واده غوښتنه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو ترونو سره مشوره کوي. د دین وروسته سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله عنها چې د محمد رسول الله تره دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره پر خدیجه الکبرا مرکه کوي او د خدیجه الکبرا رضی الله عنها د کورنۍ د موافقې څخه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم بل کاکا ابو طالب د نکاح خود بل ولی او دا نیکمرغه واده ترسره کیږي. نو خدیجه الکبرا لومړنۍ ښځه وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې سره واده وکه او له ابراهیم پته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول اولادونه د خدیجه الکبرا نه زیږېدلي. شپږ اولادونه یې د خدیجه الکبرا دي. یو زوی د محمد رسول الله په نامه د ابراهیم، هغه د ماریې قبطیې نه زیږېدلی دی. نو کله چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک عمر په 15 سپرلی کې داخل شو، قریش راټول شول او په دې تړون وکړه چې د کعبې پخوانۍ ودانۍ به موږ او تاسو نړوو او په اساسي توګه به بیا ودانوو او کعبې ته به چت هم ورکوو، ځکه مخکې کعبې چت او بام نه درلود. خو کله چې د کعبې د خونې دیوال د حجر اسود د ایښودو ځای پورې راورسېد، د قریشو د قبیلو ترمنځ د حجر اسود په ایښودو او د دې شرف او عزت په لاسته راوړلو کې اختلاف پیدا شو. هرې قبیلې دا غوښتل چې د دې جنتي ډبرې او کاڼې د پورته کولو او ایښودلو افتخار هغوی ته ور په برخه شي. هرې قبیلې به دا ویلي چې حجر الاسود به موږ دلته په دې دیوال کیږدو. این تر دې چې خبره د خونړۍ جګړې د پیښېدو تر حده ورسېده او هرې قبیلې د جنگ لپاره ځان تیار که. بنو عبدالدار او بنو عدی چې دوه لویې قبیلې وې په مکې مکرمې کې، هغو د وینو یو ډک خوم راوړه، لاسونه یې پکې ډوب کړل او په مرګ یې سره قسمونه وکړل. همدې تورتم فضا او جنگ حالت تر 2 ورځو دوام وکړ. بالاخره عرب په دې باندې صلاح شول چې سبا هر څوک د حرم په دروازه لومړی داخل شو د هغه فیصله به ټول مني. سبا تر ټولو لومړنی داخلېدونکی کس حرم ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. کله چې قریشو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیده، ټولو په یو آواز وویل دا امین، دا ریښتونی دی، دا محمد دی، موږ د دې په فیصله باندې راضي یو. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ډېر لوړ حکمت سره د دې فتنې مخه ونیوله او د خونړۍ جګړې ورېځې د قریشو له آسمان څخه وشړلې. تاسو د محمد رسول الله حکمت ته اوس ګورئ چې څومره په حکمت باندې د دې فتنې او د دې جګړې مخه نیسي. او په مکې مکرمه کې چې کومه لویې قبیلې ژوند کوي، هغه ټولې د حجر الاسود په ایښودلو کې شریکه وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل مبارک صادر هواروي او حجر الاسود را اخلي په دې صادر کې ږدي. خپلو مبارکو لاسونو رسول الله حجر الاسود را اخلي په دې صادر کې ږدي او بیا هرې قبیلې ته د صادر یوه څوکه یا د صادر یوه پیڅکه په لاس کې ورکوي. او د دین وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پورته کولو امر کوي چې تاسو اوسکاڼی پورته کوي. نو کله چې ډبره او حجر الاسود د ایښودو ځای ته ورسېدله، رسول الله صلی الله علیه وسلم حجر الاسود په خپلو مبارکو لاسونو په هغه معین ځای کې کیښوده او د دیوال د پورته کولو کار بیا پیل شو او په دې توګه د فتنې او جنگ
مخه ونیول شوه او دا ټول حکمت الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وښودلی و. دا په هغه وخت کې چې لا رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیغمبری مبعوث شوی نه دی او قریشو رسول الله ته امین ویل، رسول الله ته یې رښتینی ویلې او دا به ویلې چې دا محمد دی، دا امین دی او دا صادق دی او د هغه خبره به یې منله. اما وروسته د خپل شخصي ګټو لپاره د رسول الله په خلاف باندې پاڅون کوي، خو بیا هم فتح او نصرت الله رسول الله ته ورکوي او هغه کینګر هغه حاسد الله رب العزت ذلیل او رسوا هم په دنیا کې ګرځوي هم په آخرت کې. نور به واورو قدرمن اورېدونکو، خود یو سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. د فضول تړون یا حلف فضول، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د فضول په تړون کې ګډون درلود. د عربو په منځ کې دا د ډیر عزت او افتخار وړ تړون بلل کېده. د دې تړون لامل دا و چې د زبیدې قبیلې یو سړی د تجارت په غرض د ضرورت وړ توکي مکې مکرمې ته راوړل او دا مکې مکرمه کې د مکې په تاجرانو باندې او د مکې مکرمې په خلکو باندې خرڅول. چې کله هغه مکې مکرمې ته راورسېد نو د قریشو یو مشر عاص بن وائل هغه د دې سړي نه ټول واخیست او د هغې زبیدې قبیلې تاجر پیسې یې ټولې ستړې کړې، هغه ته یې پیسې ورنه کړې. نو د زبیدې قبیلې غړی د قریشو مشرانو ته ورغی او له هغوی څخه یې وغوښتل چې د عاص بن وائل څخه د حق په اخیستلو کې دې سره مرسته وکړي او دې سره همکاري وکړي. لکن د قریشو مشرانو او سردارانو د عاص بن وائل د اجتماعي حیثیت په نظر کې نیولو سره د زبیدې قبیلې مشر او هغه تاجر وراټه او هغه سره هیڅ کمه مرسته ونه کړه. بیا هغه لاړه د مکې مکرمې نورو مشرانو ته ورغی او د هغوی نه د مرستې او همکاري غوښتنه وکړه چې زما پیسې د عاص بن وائل نه واخلئ. نو په دې سره د څو تنو بامروته او زړورو خلکو احساسات او جذبات په جوش کې راغلل. خلک یې د عبدالله بن جدعان په کور کې یوې غونډې ته راوبلل او د الله په نوم یې په دې خبره باندې ژمنه او تړون وکړه چې تل به د مظلوم تر څنګ درېږي او د ظالم څخه به د هغې حق اخلي. نو عربانو دا تړون د حلف فضول په نامه یاد کړ. د دې غونډې څخه وروسته ټول په ګډه د عاص بن وائل کور ته لاړل او د هغې څخه یې د هغې زبیدې قبیلې سوداګر پیسې او مال واخیستل، هغه ته تسلیم کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دې تړون باندې ډیر افتخار کوه او رسول الله به په دې تړون باندې ډیر ټینګ ولاړ و تر دې چې د مبارک بعثت څخه وروسته ویل د جاهلیت په زمانه کې د عبدالله بن جدعان په کور کې یو تړون کې شریک شویم، که اوس د اسلام په وخت کې داسې تړون ته وبلل شم دا بلنه به قبوله کړم. په دې تړون کې شریکو خلکو دا ژمنه وکړه چې حق حقدار ته وسپاري او ظالم په مظلوم غلبه او تسلط پیدا نه کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې تړون کې هم ګډون کړی. د الله رب العزت حکمت، د الله رب العزت تربیت په دې کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اومی او بې سواده ستر شي، چې نه په لست پوهیږي او نه په لیک باندې، تر څو د اسلام د دښمنانو د تهمت او بدګماني دفه شي. نو د الله رب العزت کلام دې خبرې ته داسې اشاره کوي لکه سورة عنکبوت 34 آیت کې وما كنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارقاب المبطلون. ای محمده،
تا د دې قرآن له راتللو څخه د مخه لیک او نسل نشو کولی، که نه نو باطل منونکو به هر ډل شکونه کړي وه چې دا قرآن تا په خپله لیکلی یا تا په خپله جوړ کړی. همدارنګه قرآن په بل ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د امی لقب ورکړی، لکه په سورت اعراف یو سل او پنځوسم آیت کې الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونه مکتوبا عندهم فی التوراة والانجیل، هغه خلک چې د امی پیغمبر او رسول پیروي کوي، هغه رسول چې د هغوی په کتابونو تورات او انجیل کې یادونه او ذکر شوی دی. کله چې د محمد رسول الله صل الله علیه وسلم عمر څلویښت کلو ته رسیږي، د نیکبختۍ د پسرلي وږمې راخپرې شوې، د بعثت وخت را رسیدلی و. همدا د الله سنت دی چې کله ترږمې سختې او بدبختی اوږده شي، د رڼا څپې ورپسې رالیږي. دا د الله سنت دی چې کله ترږمې سختې شي او بدبختی اوږده شي، د رڼا څپې ورپسې رالیږي. د چاپېریال په لیدو سره د رسول الله اندیشه آخري حد ته رسیدلې وه، د تفکر او عبادت لپاره ځان ته او یوازې د خلکو څخه لرې کیناستل رسول الله ته د هر څه ډېر محبوب ول. نو رسول الله به د مکې مکرمې څخه اووت او په کندو او غرونو کې به دومره وړاندې لاړو چې د مکې د خلکو کورونه به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پناه شول، او په هره ونه او ډبره به چې محمد رسول الله تیریدل هغو به ورته ویل چې السلام علیکم یا رسول الله. لا په پیغمبري نه دی مبعوث، خو رسول الله چې په هره ونه او په هره ډبره باندې تیریږي هغه آواز کوي چې السلام علیکم یا رسول الله. محمد رسول الله به خپلو څلورو خوا ته وکتل، غیر له ونو او د بوټو نه به یې بل څه په نظر نه راتلل، خو بوټو او ونو به په محمد رسول الله سلام اچول. په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د وحی پیل د ښو او نیکو او ریښتونو خوبونو څخه شروع شي. هر خوب به یې چې وکاته د سپین سبا په څیر به کټ مټ همغسې په خپل ژوند کې رسول الله لیده، لکه څنګه چې خدیجة الکبرا او عایشه رضی الله عنها په خپلو ویناوو کې دې خبرو ته اشاره کوي. ډیر وخت به رسول الله صلی الله علیه وسلم د حرا غار ته ته، هغه د مکې مکرمې پنځه میلي کې پروت ده چې یمن طرف ته غار دی، او هلته به رسول الله پر لپسې څو ورځې او شپې پاتې کېده، او ځان سره به د ضرورت وړ خواړه او اوبه وړل، او د ابراهیمي حنیفي طریقې او د سلیم فطرت مطابق به محمد رسول الله دعا او عبادت کوه. الله رب العزت دا شرف موږ ته هم حاصل که چې موږ بوزي د حرا غرته او هلته په هغه غار کې ننوځو او دوه رکاته منځ وکړو، الله دې ټولو ته نصیب کړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه غار کې د الله رب العزت په عبادت باندې مصروف او مشغوله و. د سیرت اکثر کتابونه لیکي چې د رمضان د مبارکې میاشتې اوولسمه نیټه وه، او ځینې څلېرویشتمه او درویشتمه لیکي چې فرشته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راځي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په غېږ کې نیسي او دا ورته وایي چې اقرا ولوله. رسول الله وایي ما ورته ویلي چې ما انا بقارن، زه لوستونکی نه یم، زه لوستل نشم کولی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بیا یې په خپلو لیچو کې د سینې سره کلک ونیولم او زور یې راکه، بیا یې خوشې کړم، بیا یې راته ویلي چې اقرا ولوله. ما ورته ویلي چې ما انا بقارن، زه لوستونکی نه یم، زه لوستل نشم کولی. دویم ځل لپاره بیا یې ونیولم، دا خبره بیا ما ورته وکړه. دریم ځل لپاره یې ونیولم او زور یې راکړه، او بیا یې خوشې کړم او ویې ویل چې اقرا باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. نو همدا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت لومړنۍ ورځ او د قرآن لومړنۍ وحی وه چې په غار حرا کې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازله شوه، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د رب العزت لخوا په پیغمبري باندې مبعوث شو.
محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د څلوېښت کلو و چې په مکې مکرمه کې د الله له طرفه د جبرائیل علیه السلام په واسطه باندې رسول الله ته وحی راځي او دا په پیغمبری باندې مبعوث کیږي. وروسته د دې نه چې الله رب العزت په محمد رسول الله باندې وحی رالیږي، فرشته او ملکه ورته رالیږي، رسول الله سخت ویریږي او روانیږي د خدیجة الکبرا کور ته ځي. هلته په رسول الله باندې تبه راځي، په رسول الله باندې لرزه راځي او دا آواز کوي خدیجې ته چې زمې لونې ما ونغاړئ، ما وپیچئ چې شی راباندې واچوئ. نو چې کله د خدیجې کور ته ځي دا به واورو قدرمنو اوریدونکو، خو انشاءالله په بلې خپرونه کې. نو قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند